پختو هغه بنور وی چې پجن او زندګی مهندی ما سر خوللی ته دامه وایا چې مړ بده کم اوس په بلخا باغیان پیدا شي خلک صبر وکا د غلامی زنجیر شلیده ده د شور اورم جناب سپیکر خبره په مختلف موضوعات باندې وشولې او زمونږ چې کومه موضوع ده مونږ به هغې باندې لږې خبرې وکړو چې کله زمونږ په اسلام آباد کې جلسه کیدله د هغې نه مخکې دوه جلسې چې کومه دی ملتوي شولې او د شپې اچانک به ملتوي شولې اکثر به مونږ کتل ورکران به راوتي وو په لارو کې په غصه به وو سخت چې کومه دی غصه به یې کوله چې مونږ دومره تکلیفونه هم تیر کړو او د هغې باوجود چې کومه دی بیا جلسه منسوخ کیږي خو دریمه کله چې جلسه شو په سنجانی ځای کې چې کومه دی مقرر کړی شوه په هغه ځای هم ډېر سخت و لارې هم ډېرې تنګې وې خو زمونږ د پی ټی آی د تحریک انصاف مشرانو هغه کومه انوسی چې ورته میلاو شوې وه هغې قبوله کړله وایي چې په دې ځای کې مونږ جلسه کوو خو د بده مرغه په لاره کې ډېر تکلیفونه او رکاوټونه وو د دغه رکاوټونو او تکلیفونو نه باوجود چې کومه دی خلک روان وو سی ایم صاحب چې کومه دی هغه رکاوټونه سره د ورکرانو لرې کول مونږ جلسې ته ورسېدو تقریبا اووه بجې چې کومه دی مونږ په جلسګاه کې هلته موجود وو ځینې خلک رارسېدلي مونږ په لارو باندې وو او تقریرونه وشولو او دا زمونږ فنډامنټل لایټ دی جی په آرټیکل 19 کې دا مونږ ته قانون دا حق راکړی دی چې ته به تقریر هم کې ته به جلسه هم کې ته به جلوس هم کې تا ته به د زندګۍ چې کومه دی د غوښتلو حق هم وي خو چې کله تقریرونه مشرانو وکړله نو هغه تقریرونه چې کومه دی هغوی ته دومره ناګواره شو چې د شپې تقریبا د 10 او 8 بجو نه پس 9 بجو نه پس د هغوی خپې رپېدل شروع کړل او هغه کوم پارلمنټ کې چې زمونږ امینګانو هغوی باندې د شپې حمله وکړه نقاپو شو او هغې د هغه پارلمنټ نه چې کومه دی اغوا کړل او ګرفتار یې کړل مونږ ورته وایو اکثر دوی دا خبره کوي چې زمونږ په سیاست کې چې کومه دی مونږ سیاست سره تعلق نه ساتو نه چې بیا سیاست سره دوی سره تعلق نه ساتي او د شپې نقاب پوس چې کومه دی په پارلمنټ باندې حمله کوي نو دا حمله چې کومه دی د زیمبابوې والو دلته کړې وه چې دغه زمونږ پارلمنټیریان یې ګرفتار کړل او دای په جیلونو کې په مختلف جیلونو کې واچول جناب سپیکر مونږ دا یوه مطالبه کوو وخت هم شاټ دی مونږ دا یوه مطالبه کوو چې دا قانون او د آئین بلادستي دې دلته قایمه شي او چې څوک د قانون او د آئین بلادستي نه غواړي د هغه خلاف به مونږ د پاکستان تحریک انصاف څومره ورکران دی هغه مخې ته به مونږ هر وخت کې ولاړو که هغوی ګزار کوي که وجنی مې کار یو کار کوي خو مونږ به د پاکستان د تحریک انصاف ورکران د هغوی مخې ته ولاړ یو جناب سپیکر دې یو خبره وکړله چې دا جلسه چې کومه وه دا دوه ګنټې چې کومه دی لیټ شو نه دا غیر آئینی وه نو مونږ ورته وایو چې کله الیکشن کله صوبایي سیملۍ تخلیل شي نو په 90 دین کې اندر الیکشن کولی دوی چې دا 14 میاشتې چې کومه دی دغلته په خپل د حکومت مزې اخیستلې او الیکشن یې ونکړو دغه ورته غیر قانوني نه ښکاره کېدل خو زمونږ دغه دوه ګنټې چې کومه دی دا ورته غیر قانوني ښکاره کېدلې زمونږ اکثر تاسو کتلی زمونږ حکمرانان وایي مونږ کشمیر او فلسطین آزادو جناب سپیکر مونږ د آزادۍ خبره کوو او چې مونږ د آزادۍ خبره وکړو سار مونږ گرفتاری نو مونږ به کشمیر او فلسطین څنګه آزاد کړو جناب سپیکر یو خبره کوم ابل ورځ یو اخبار کې مې یو ارټیکل کتلو د جرمن یو سیاسي لګریو هغه راغلی
دلته په خیبر پختونخوا کې ګرځیدو وو ورځی چې کوم دی دلته په مختلف علاقو کې و ګرځیدو خو په وو مو ورځ چې کوم دی غ پنجاب ته لاړو چې کله پنجاب ته انټر کېدو نه الته چې کوم دی ډاکوانو غلوټ کو و جناب سپیکر چې اپریشن یې نه دا په خیبر پختونخوا کې خپل ورته ګجرات نه یو کس دهشتګرد چې کوم دی هغوی ګرفتار کو ویل د دې تانې باندې چې کوم دی پاټه سه ایکس پاټه سه لګي نه دلته ځکه دوی دلته د دلته د پوج چې کوم دی ډپلایډ کوي چې دلته مینرل دي دلته د دوی مفادات دي دلته چې کوم دی پرایډ دي دلته کرومایډ دي دلته ماربل دي په هغوی قبضه کول غواړي جي نه د دغه مونږ سخت خلاف یو او ان شاء الله مونږ ورته چې راکمه جلسه را روانه ده په 22 تاریخ باندې ان شاء الله د دغه جلسې لپاره به مونږ د پاکستان تحریک انصاف چې کومه لري بھرپور تیاری او مونږ به په ګڼ تعداد کې د خیبر پختونخوا لزو او ان شاء الله به ګورو چې څوک مونږ په لار کې راځي او چې څوک مونږ په لار کې رااله ان شاء الله دا غر کاوت چې کومه هغه به ختمو او یو ورته دا خبر هم کو چې عمران خان چې نن په کوم جیل کې دی دغه تورو تمبو شاته دی دغه دا قوم متحده لیډر دغه اسلامي لیډر چې په قوم متحده کې ودرېدو او د یا کنه بدو و یا کنه ستاین دی شروع واچوله او ویل چې څوک وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله ویل دغه سر غوڅیږي خو دغه سر نه کټ کی سر کټ کی غو سر نه غوڅ خطه کیږي نو موږ ویو چې دغه لیډر سمنګ ولاړ یو دغه لیډر د پاره به ان شاء الله موږ چې کومه قربانۍ نه ورکو او یو یو شیر موته ډیډیکیټډ کومه وای د چا د بغاوت سر تر پامیر رسیدلې او د چا ټیټ شوی سر د ملا تر تیر رسیدلې سره د بغاوت جانانه ارتې تڼۍ ګرځي تعجب نه دی په دومره رقیبانو کې ژوندون ډیره مهرباني